سلام احوال چې کم دل تملاو سویره دا د حضور علیہ الصلات والسلام د مین محفل دے دا د محمد رسول الله صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دا عشق محفل دے دا معشوقی ایمان داوی چیو انسان پا اللہ عاشق یو غیشی اللہ اللہ دا دا ایمان دا چیز ما دا اللہ اللہ خودے او جی کنا او کچھر دا یقین دا دینا پورتشی دا بیا دی وی دا خرے کنا لیکن دا حضور علیہ السلام عاشقہا پلار چی روان وی حضور یادئی شملاس کن حضور یادئی ددن کو چاہتا پوسکا سستائن دا عشق دا آواز زخو اللہ یادو مائر زمان دا اللہ آواز زخو دے در ترسیگی اس تو چی دا حضور یادئی استاس ایمان دے حقا وی زمان ایمان دادے چیز سردار دا مدینی دا کم مقام دا یادو مہو نو سردار دا مدینی می فرمائی چیز امام باتی حوزے نما پمین یادائی حضور می فرمائی زی پخپلا اورما یار استاجی دا پکم دلیل دا حضور علیہ السلام پا دربار اقدس و فرشتہ و لالا دا حقا دی دا امتی آواز دوری ندن تفوز لکا چی دا فرشتی مقام چتے که دا محمد رسول اللہ مقام چتے دا دربار خادم دی آواز دوری چی قربان یا رسول اللہ پا پلانکی مقام کے پلانکے دا پلانکی بے پتا درود دا حدیث تک نشتا دا خود فرشتی مقام دے کنا یار دا حضور مقام خو اللہ جل جلالہ پا تمام مخلوق پورتا کرے رے رب الجلال لمغو تاسو دا محبوب مدنی پا مینہ قربان کی پا دے دلی بل حدیث دا محمد الرسول اللہ دارے چھ ماتا دا امت تمام نیک اعمال او بد اعمال پیش کی گی سیدہ کا نجی زد اخبر امت پا نیک اعمال خوشا لی گما او پا بد اعمال خفا کی گما نو آیا دا ہوئی چھ دا مون دل سے کناسو چھ دا نیک عمل دے کہ دا بد عمل دے دیکھو اس چھنے دا خود بیدات تے اکا نا پا مردان کی چھ پسلی ماغانو کی بربند خزی گڑی گی گورے اگر بیدات نہ دے اگر دا دی پا دین کی روا دا تا سکوشی کھنا ویسیارون چھ غگی گی کنا اگر روا دا جی حکمہ دا حضور جشن مناو کا کنا کوئی دا بیدات تے اسلام غواړو کنه جی د حضور علیہ الصلات والسلام طریقې غواړو کنه خدای دین غو تاسو کې د حضور مینه پیدا کی دا نیک عمل دی نو الله جل جلاله د محبوب په مینه دا محفل جوړ شوی او دین عقائد او جهان په مدینه منوره کې خبرېږي فرید الدین رحمت الله علیه لکی ویو زیچی دا قائدو جہان میلاد مناوی دا پا جماعت کے عالم شورو پا تقریر بالیو کلا باہر پوجرہ کی اچھلی میناس تی چیلمس کی چیلمس کی جی اگر چی دا آواز اور دا چیلم پا زیپرے خو پا دو دو جماعت تراغے کیا ناس تی جی دا حضور میلاد تا چشپا شوا میلاد ختم شده کور تلالا پا خپل جنگڑا کی آخ پر کور کی سمداست چستر جی ورغی محمد الرسول اللہ خود کی اولی دار سردار دا مدینے تاجدار حرم محمد الرسول اللہ طول او آئی صلی اللہ علیہ وسلم سی پمین درود وائی دا شیطان پہ ملا ماتی گی ملا گو رہے سردار دا مدینی محمد رسول اللہ تدغ چلمی ورعان نشو حضور تلمخ مبارک وارولو ویا رسول اللہ کم جرم زمان شرے چنن دی زمان مخ مبارک گرز فلے دے حضور علیہ السلام وقت فرمائی
وی زما د بیګاد محفل به د بکړه دا زما په محفل میلاد کې به او د صلاح ترې کړه دا د چلم نړک خل راغ او زما د محفل شان کې د کمیر اوسته دي لہذا نن می د نزک مخ اړول دي یره حضور علیہ الصلات والسلام د امتی دومره د عمل نه خبريږي اکانا رسول الله دین کو تاسو په محبوب باندې قربان کی ټول وچ امين الله رب الجلال په قران مقدس کی او آیات مبارک د ایمان او د تقوا مبارک فرمای رب الجلال فرمایا ايها الذين امنوا اے ہر کسانو چه تاسو ایمان روڑے دے اے ہر کسانو چه تاسو ایمان روڑے دے اوہ دا دے ایمان والا کم خلق دے اوہ سوار سڑے ویچے زمان دونے شملی خوگی دی کنا اے یو رب عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ دے صدیق اکبر دا عمل گوری ابا هريره ده محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم په دربار رسالت کې ناستې جی د عراق یو لوی ډل راغ خو بيدینه ده بيدینه وجی په دې عمل راغ کچره دی کې د اسلام او د دین جذبه وی کنا مونږ هم ایمان وروړو چراغ له ابا هريره رضی الله تعالی عنہ ډیر جلیل القدر صحابي دی جی چراغ لو کہ ناستو ابا ہریرہ تے نہ تپوس کی تاسو سنگ را گئی ولی مونگا تاسو کی دین قدر گو اسے خواہ ابا ہریرہ تپوس کینن بزنوں پا دے مجلس کے سوک داسی چنن داد اللہ جل جلالہ در ازاد پارے مومن مسلمان فقیر لنوڑی روٹی ورکڑی سردار د مدینی پستر بو کی اشاره صدیق اکبر ته وکا وی دا تپو د دنه وکا هغه پاسې د قربان یا رسول الله دا خدمت ما کړی دی دا با هريره رضی الله تعالی عنہ تپوس کہے یا رسول الله زمون په مجلس کې به څوک داسي چنن دا د الله درزه د پاره د مسلمان سړی دا ناری نو یا دا دنانا پا جنادہ کی شرکت کرے بھی صدیق اکبر پاس قربان دا خدمت ما کرے دے دا با حرارا رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی وی زمون پا دی مجلس کی بسوک دا سی بھی چی دا اللہ رب زن جلال دا رضا دا پارا بینن رو جنی ولی بھی سخت اگر بھی وجی صدیق اکبر پاس دی بیمار ہو جنی ولدا ابا هريره رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وای زمون پدی دربار کی بسوک داسی زمون پدی مجلس کی مسوک داسی چه تمام اشپد خدے دا قہر نہ یریگی او تمام اشپد خدے دا یری نہ جڑیگی صدیق اکبر پاس دی یا رسول اللہ چې ما خوتن ستر سبا پورې زما سترګې نه اوچیږي د خدای نه مې دومره یاره کیږي هغه د خدای یاره دغې ته وایي اکن هغه خدای مسلمانان یو مونږ د ډب مسلمانان یو تاسو پوه شوي عبدالجلال د دقسان یاره په مونږ کې پیدا کی هغه به دا شی نه و هغې به په خپل ناموس په خپله جامه پخپل خاندان بدا ہوئی کارنو خوچہ دا اللہ جل جلالہ قانون او دبدبا تا تمام کائنات بانی خورشی حدیدے کی دا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو عجیب غنتی واقعی رایا دا شولا دا منزیر نبوی گر چاپی را سلور دیوال ندی رب ذل جلال دی دا به دا حاضرین جمع دا حضور علیہ السلام پا خیستا وطن کی اگر زئی